د ځایي اقتصاد د پیاوړتیا لپاره د پاکستان د پوز په مرسته د مرکزی کورمه په لازی سیمه کې د سکرو په نوي قانونو کې کار پیل شوی دی. اوتمانزو جرګې د پولیو د څاڅکو ورکولو بند کمپاین د بیا پرانستلو فیصله کړې ده. بریګیډ کمانډر د شمالي وزیرستان په سپینوام تحصیل کې د وزیرستان انسټیټیوټ آف ټیکنالوژي نه ډیپلوما ترلاسه کوونکو طالب علمانو ته د انعامونو په توګه لیپټاپونه او د بجلی کیټونه ورکړي دي. اکسایز اینڈ ټیکسیشن محکمې د جنوبی وزیرستان مکین کې د نان کسٹم پیډ گاڑو لپاره د رجسٹریشن ډیسک لګولې دی. د پی سی بی ټیلنٹ ہنٹ انڈر 13 انڈر 16 او انڈر 19 ٹرائز یونس خان سپورٹس کمپلیکس میرانچا کې ترسره شوی. فوجی چارواکو د وانا علماء او دینی سکالرانو سره ملاقات کړي او د مستند اسلامي تعلیماتو د ترویج په ټولنه کې د دینی عالمانو د رول او مسؤلیتونو په اړه خبرې اترې کړي دي.